ګورو چې دې وخت کې مونږ سره فرست کال به د چا وي او څه به ویل غواړي. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. مفتی صاحب څنګه؟ خیر دی جی. څوک خبرې کوي د کم ځای نه؟ جی ٹھیک ٹھاک ہے. بالکل جی. تاسو څوک خبرې کوي د کم ځای نه؟ او وصال محمد خبرې کوم مفتی صاحب د بشخاري او شیر آباد نه. جی وروره څه به ویل غواړئ؟ ما خو دغه سره اجتماعي تپوسونه مې راکولي او دوه درې او تاسو مسلې مې اورېدې چې ډېرې ښکلې ډېرې مزېدارې راپورې وې. مهرباني جی د تعریف کولو. جی جی تعریف کې ما صرف دا خبره کوله دغه سره چې لکه بار بار موږ ته د عالمانو د مولیان صاحبان وایي که نه جی چې فرض کا د ماما زوی سره لاس ملاول نه لري پکار، د تره زوی سره لاس ملاول نه لري پکار. فرض کا چې نارینه په کور کې نه او پیغلې جنکۍ نو د ماما زوی د تره زوی کور ته راتله نه وي پکار. صحیح دی؟ بالکل جی. او بله خبره دا ده جي چې لکه موږ ټوله غوړه په حکومت وراړو نو چې لکه موږ د اسلام نه بعد لاړ شو نو موږ به بیا دا سوچ وکړو چې په موږ به یا ارزاني راشي یا په موږ حکومت ښه راشي. بله خبره دا ده چې لکه موږ د بازار نه یو شي 2-3 روپۍ ګران راوړو که نه جی دوکان ته او موږ به بیا له 100 روپۍ ګران خرڅوو. فرض که موږ د ملاوټ څیزونه خرڅوو او داسې هر قسم ګناه کې موږ مبتلا یو دا ګناه کوو نو دا خو کتابونه ووي چې کوم غیر شنو باچې ظالم شنو. عالم کې ما صرف دا خبره کوله په دې لکه خبرو کې چې لکه زمونږ د عمل سم شي او موږ سم شي موږ اسلام طرف ته لاړ شو نو انشاءالله چې د مرضونو او پتونه به په شا شي او موږ به بیا ښه طرف ته لاړ شو که نه. بالکل انشاءالله چې موږ په دین باندې پوره عمل شروع کړو نو ټولو ته به فایده وي او موږ به مخ په وړاندې لاړ شو. ډېره مننه جي کال کولو. ګورو چې دې وخت کې موږ سره په لاین باندې څوک دي او څه به ویل غواړي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی خورې څوک خبر کوي د کم ځای نه؟ جی خورې څه به ویل غواړئ؟ زه به دا ویل غواړم جی چې یو ورور یو خور څه نه ورکوي او خپل هسې وي پیسې وځي او عقل ورسره او بیا به د هغوی څه انجامي. صحیح د تاسو ریډیو اورئ ټیک ده. او هلته بله خبره کوو جی جی لکه زه دا هغه تپوس بل کوم چې زمونږ خپله قرباني د وسه نه کېږي او موږ په قرضو باندې وکړو نو کېږي به او چې نفلي قرباني کوئ او په قرضو یې کوئ نو عموم کېږي. نو لکه داسې خو څه کاروبار بیخي نشته. زه په 100 روپۍ افسوس سره وایم چې تاسو د کمې مسلې تپوس وکړئ. زه په هغه سوال پیښ یم نو دوباره ماته تفصیل مه وایه. زه په هغې باندې پوه یم. دې له ما جواب هم ورکړه چې کم خلک قرباني پې واجب نه ده خو صرف د خپل زړه د مینې نه قرباني نفلي قرباني کوي نو که چانه له 100 روپۍ قرض کې او قرباني پې وکړي نو عموم کېږي. ګورو چې په لاین باندې څوک دي او څه به ویل غواړي. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. داور خان وروره تاسو ته هرکلی وایو. ډېره مننه او سلامت شکر چې په پروګرام باندې ډېر مینه دا دومره او دلبر ریډیو زه د دې دغه ورکوم چې دې معلوماتي پروګرام موږ ته اورنس لکه موږ کوم پوهه راکړه او موږ څه زده کړو کړه نو دلبر ریډیو هم داد ورکوم. مهرباني ستاسو د داد پیش کولو. ډېره مننه. څه به ویل غواړئ؟ یاره زه به دا ووایم چې سخاوت کول چې نو دا ډېره ښه ده جی رزق سره زیاتېږي که نه او بالکل برکت پیدا کېږي. برکت پیدا کېږي. دا تجربه ما کړې ده خپل مدد فقیر سړی به تا سره لیدلې وه. بالکل جی الله دې په ټولو رحم وکړي. او اورېدونکو ته پاس کومه چې دا پاتې دنیا ده دا دنیا چې ازاد هلته نه راوړې. بالکل بالکل سمه خبره ده. خالي راغلي وو خالي لفظونو په دې دنیا ځان له سخاوت وکړې غریب سره مرسته وکړې د یو غریب یتیمې جینۍ واده وکړې یو یتیم هلک له واده وکړې په هغې خرچه وکړې نو دا چې د دنیا او آخرت کې تاسو ډېر ګټه داور خانه تاسو چې کم پیغام ورکړ نو دا ډیر زیات بهترین دی او الله پاک دې په ټولو له عمل ورکړي. ګورو چې دې وخت په لاین څوک دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب څوک خبرې کوي د کم ځای نه؟ مفتی صاحب برکتګل خبرې کوم د کلیاس چارسدې نه. جی وروره څه به ویل غواړئ؟ زما مفتی صاحب یو جنرال سوال دی. زه د ستاسو د پروګرام د څه وخت نه اورم که نه ښه جي ښه او بلکې دا د پروګرام د اورېدو نه هسې حج کر موږ مختلف محفلونو کې کینو سوسایټو کې کینو خپل سټاف سره یو ځای بل ځای که نه جی جی
نو په دې باندې تاسو جرنل دغه او کې اسې دا لکه ما د دې یو پیر داسې دغه کړو مې یو کس لګیو زمون په خوا کې کنه ها زمون د عوامو یو عام جرنل سوال دی بس دې چې خبرې کوي نو د حالات ته وګوري دغه ته وګوري نو ویاله بس وې دا زمون د عملونو دغه کنه نتیجه ده جی جی نو ما یو کس کوي مې چې ستاسو عملونو نتیجه ده کنه او کار په محفل کې لګیو مثال تور موږ ستاسو یا سېټری کې ناسو نو ما ورته وی چې ستاسو عملونو نتیجه ستاسو عمل خراب دی خپل عمل ټیک کنه اوس موږ ځان سره سره راځي ټیک د جی تاسو ریډیو او زه تاسو ته تسلی بخش جواب کوم نو په دې باندې موږ درو کې د خلک مطلب د خلکو بس دغه یو دغه بس وي زموږ عمل خراب نو عمل به دې لپاره به څوک راځي هغه اباسي سوزه ساده هم زه نه و دوی تاسو لپاره پښتنو لپاره بل پیغمبر راځي تاسو جی وره ریډیو صحیح ده ډیر مننه کلیاس نه تاسو کال راغلو اکثر محفلونو کې مجالسو کې دا خبره کیږي چې دا زموږ د عملونو سره دا زموږ د اعمالو د لاسه نو حدیث مبارک په دې باندې گواه دی هغه په شاهد دی حدیث کې راغلی دی اعمالکم عمالکم ستاسو عملونه ستاسو په سر باندې به بوج وي نو دا خو قرآن حدیث په دې گواه دی چې انسان کم اعمال کوي داغې د لاسه ته داغې نه وبال جوړیږي که خراب حکمران شو که خراب ماحول شو که خراب معاشره شو یقینا دا د خراب اعمالو په وجه باندې ټیک د چې په یو مجلس کې پاک خلک ناستي نو هغوی ته د خراب اعمالو نسبت نه دی کول پکار کم چې خراب عناصر دي د هغه خراب عناصرونه توبه وستل پکار دي هغه خرابونه دستبردار کېدل پکار دي نور دغه خبره په مجالسو کې کیږي چې دا زموږ د عملونو وجره نو بهشکه په مونږ باندې چې کمې لوبې کیږي که سیلاب راځي که زلزلې راځي که ډینګي راځي که طوفانونه راځي که په فلسطین باندې جنگ راځي که داسې نور تکلیفونه چاته رسیږي نو یقینا چې دا زموږ د اعمالو وجه ده الله پاک دې زموږ د عملونو اصلاح کی ګور چې موږ سره په لاین سوک دي السلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم وعلیکم السلام جی څوک خبرې کوي د کم ځای نه ممتاز باشا خبرې کوم د تغبین دی بس یو سوال کوم جی جی یو انسان دی هغه پنځه وخت مونږ او غلط کارونه مو سره کوي کنه نو بل انسان وي مړه مونږ په خپل دی او کارونه په خپل دی او لکه زموږ اسلام دا سره کنه چې کله دې مونږ صحیح شو نو تاسو د الله د غلطو کارونه اړه لکه صحیح مونږ لکه دا مسلمان مونږ دا خبره کوي مونږ په خپل دی او غلط کار په خپل دی ټیک ته جی تاسو وره کم بنده چې بد عملم کوي وسره 15 وخت منځونم کوي یعنی بد اعمال په خپل ځای کوي نیک اعمال په خپل ځای کوي نو حدیث مبارک کې راغلی چې دغه نیک عمل او د منځ او د خاص کر دا به ډیر زر د انسان د خراب اعمالو نه واړی دا مسله ختم شو دا سوال ختم شو جواب او شو مهرباني وکړئ جی دا یو سویم کال دریم سلورم چې په دې باندې راځي چې اره تاسو د دې خبرې باره کې لږ وضاحت وکړئ نو د دې وضاحت نه دا لږ ټایم دی تقریبا مونږ سره دغه 25 منټ پاتې دي 26 نو په دې کې تاسو هر یو بنده دی د مسلې سوال وکړي چې داغه جواب وته ملو شي چې زمام ثواب وشي تاسو هم ثواب وشي السلام علیکم السلام علیکم هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جناب څوک خبرې کوي د کم ځای نه هغه د مرزونه خبرې کوم سوال لري چې زمونږ یو راغلی کنه ها داغه خاشر د حاشر معنی غلطه نه ده د حضور علی السلام نومونو کې عموم داشته لہذا دا ټیک دی السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جناب څوک خبرې کوي د کم ځای نه مفتی صاحب طاهر احمد خبرې کوم جیرو رسب ویل غواړي مفتی صاحب دا په تاسو کوم چې لکه تاسو چې کوم خلک کنه سبحان الله وبحمده او دا خلقه ورضوان نفسي لکه مو په یو کتاب کې مې وکړه کنه مؤمن کا خطر راځي چې لیکي ورضوان تاسو لکه په وظیفه کې چې ورضوان او ورضوان یو کا ورضوان نفسي ورضوان نفسه وایي خاجي بس مولانا سے پاره کې کوم نصر ورضوا لیکلو کنه مو چې کوم ورضوا یو کو سر ورضوا یو ورضوا نفسه وایا سیدا صحیح فهمو کې صدا کلمه کې یو د دې ته ولا نو ډېر ما ته داسې اوس یاد نه ده سیدا
ډېره مننه چې کال کولو. السلام علیکم. السلام علیکم. هلو السلام علیکم. وعلیکم سلام. جناب څوک خبرې کوي د کوم ځای نه؟ کوثر آباد د رحماني خبرې کوم جی. جی وروره څه به ویل غواړئ؟ دا اصلا نومانه دا هغه مهرباني وکړئ د نومونو د معنی تپوس ما نه مه کوئ. نه ما سره دلته ډکشنري پرته ده، نه را سره کتاب مخې ته پروت دی، او د نومو معنی تپوس کو کوئ نو لاړ شئ. اول چې کله ماشوم له نوم اږدی نو هغه وخت کې د عالم نه تپوس وکړئ چې دا نوم وله اږدو ټیک دی که غلط دی. چې نوم وله کېدی نو که عالم درته ووایي چې دا غلط دی تی بیا بدلی نه. مهرباني وکړه د خپلو قریبي جومات کې ناست چې کوم علما کرام دي د دې ثواب په هغوی باندې وګټئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناب څوک خبرې کوي د کوم ځای نه؟ مولانا صاحب جمال خان خبرې کوم د شپدر نزو کړي نه. جی وروره څه به ویل غواړئ؟ صاحب زه تاسو نه یو تپوس کوم. موږ خو د ډېر وخت نه دا خبره او دا مسلې اورو که نه په دې جوماتونو کې په دې خطبو کې به یو ځای په بل ځای کې چې یاره وایي دا خودکشي چې کومه ده یو انسان را لږي شي او په زور ځان مړ کړي په هره طریقه چې وي که نه که پانسي وي تیزندی وي که ټوکپ وي کار ته وي. نو موږ ټول اورېدلي دي چې یاره دا به همیشه په جهنم کې وي. خو ما اوس یو مسله واورېدله، زه دغه مولانا صاحب نوم نه اخلم او نه د چینل نوم اخلم که نه. هغوی وایي چې نه چې کوم انسان خودکشي وکړي هغه ته د هغې هغه سزا میلاو شوله او د هغه سابقه اعمال چې کوم دي هغه غارت کېږي نه ضایع کېږي نه. بلکې ده ته چې کومه سزا وه هغه به ورته میلاو شوله او به د هغې نه پس چې کوم دي ده سره به باقاعده خپل حساب کتاب کېږي د نیکو او د بدو. مهرباني وکړئ د دې په باره کې ما ته پوره وضاحت وکړئ. تاسو چې ریډیو وورئ کم عالم چې دوی نوم ناخلي نو هغه عالم دا مسله بالکل د اصول مطابق سمه مسله کړې ده او دینه مخکې چې تاسو ذهن کې څه نو شاید چې هغې کې غلطي او خطایي وه. کم مولانا صاحب چې تاسو ته مسله کړې ده دقه ټیکې کړې ده. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب څوک خبرې کوي د کوم ځای نه؟ محبت شاه خبرې کوم. محبت شاه. جی محبت شاه صاحب د کوم ځای نه؟ نه جی ترنو. جی ترنو نه. څه به ویل غواړئ؟ دا مخکې یو کس ورور خبره وکړه که نه جی چې دغه په خپل ځای او دا په خپل ځای داسې یو کس و چې هغه زما د ترور زوی په تبلیغ کې تلو نو هغه دا ویلي چې زه به ځمه څلور میاشتې مو نه لګوم او ږیره به نه پرېږدم. په خپله چې تبلیغ کې لاړو هغه ږیره هم پرېښود هغه څلور میاشتې مو لګولې بلکې څلور میاشتې نه له 70 ورځې زیاتې ولګولې. بالکل جی عمل چې څنګه کېږي هغه چې جوړ شي هغه به کېږي. لکه ښه ګروپ کې کېناستې ښه به پېښېږي بس کې کېناستې بس کې عالمانو سره کېني څه به دې زده کړه وکړي جوارګرو سره کېني پوډریانو سره کېني. دا زموږ د دنیا یو معاشرتي الله دی که نه هغې ته به نه ځو که نه. بالکل جی ډیره ښکلې خبره تاسو وکړه. بنده چې کم مجلس کې کینی د هغې مجلس رنګ اخلي. د کال کولو ډیره مننه جی. په الله ګران شي. السلام علیکم. جی اردن کو تاسو مهرباني وکړئ داسې سوال پوښتنه وکړئ چې د هغې په وجه تاسو ته هم فایده ورسي ستاسو هم ثواب وشي او د هغې په وجه باندې ستاسو د اواز په ذریعه نورو خلکو ته هم اصلاح وشي یو مسله ورته زده شي ورسره یاد شي ورته معلومه شي. نو داسې پوښتنه وکړئ. ګورو چې موږ سره په لاین څوک دي. السلام علیکم. هلو تاسو چې کله هم کال کوئ نو 6515 تاسو یاد ساتئ. زما موبایل ما فلایټ موډ ته اړولی دی. وجه دا ده چې دې وخت کې زه بیان کوم او یا ستاسو سوالات جوابات زه اورم تاسو سره سوالاتو کې خبرې اترې کوم او ما ته په موبایل باندې کالز راځي نو د هغې په وجه هغه ما سیګنل آف کړي دي. صرف زمونږ پی ټي سی ایل چې کوم دی هغه لاین زه استعمالوم نو 3 لاینز دي په هغې باندې تاسو بالکل راتلی شئ. 6515 زمونږ ټیلیفون نمبر دی او تاسو بالکل د خپلو مسایلو پوښتنه کولی شئ. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی تاسو ریډیو आवाज بند کړئ. هلو جی आवाज راځي. جی زمونږ
دا خپل ریډیو نه بندوي نو دا आवाज د سره برغيږي صحیح د خپل خبرو کې جی تاسو اورم خبرو کې جی زمونږ کوم پلار وفات شوی ها او زمونږ ورونه دي هغوی موږ له خپل حق نه راکوي ها او چې نو بس تاسو په زمونږ یاره مور نه یم ګوته لګولې ده یاره جی ډیر معذرت سره دوی ته دا आवाज ما کټ کما اوس بسم شي خو دوی په خپل ریډیو لګول یا بل موبایل باندې ریډیو آن دی نو دا غي پوجا باندې اوریدونکو تم تکلیفي دوی دی بیا کله بالکل سایلنت موډ کې کالو کې نه خبري السلام علیکم وعلیکم السلام خیر دی جی تاسو څوک خبرې کوي جی تاسو आवाज راځي وعلیکم سلام جناب څوک خبرې کوي خیر دی جی څوک خبرې کوي ډیر معذرت سره مهرباني وکړئ چې تاسو کلم کال اوکې نو تاسو محسوسوي په خپل باندې زموږ اوریدونکو دا محسوسي او دی به ویني چې رلته مونږ ته کال راځي مونږ نورو دوی سره یا ریډیو تیز وي یا خپل موبایل نه غافل وي کالم کړي نو مونږ ته تکلیف پریشانی جوړیږي نو مهرباني وکړئ تاسو چې کلم کال کوي نو په داسې ځای کې ودرېږئ چې کله تاسو موبایل سیګنل فول وي او پیسې هم تاسو سره وي او بیا داسې یو خبره مختصر چې باغی باندې ټول اوریدونکو ته فایده ورسي السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته جناب څوک خبرې کوي د کوم ځای نه یو مخکې چې مې سره خبرو کوي زنانو دا خبرو کوي چې موږ خپل والد ته مت دی او دارونه چې کوم نه نو موږ خپل حق نه راکړي جی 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 اورم تاسو आवाज اورم جی دا دې زنانه خبره ودا جی اورم نو دا جواب پتا سره دا متور کې نه بس وای چې صحیح ده جی دغه زنانو سوال باندې زم پېښوم خو دوباره ما انتظار کو شاید چې کال راشي نو بیا به تفصیل سره ووم نو تفصیل سره جواب وکم خو بهر حال د دوی د سوال جواب دار چې د هر چا ایسه چې چا سره نزان لده د آخرت غاړه نه درنوي او آخرت ته نه بربادي لکه د خويندو حق سره نو خويندې خو رونو سره لاس نشي لګولې خويندې همیشه کمزوري وي او رونه زورور وي نو کدا زورور په دنیا کې ځان نشر مخ جوړ کینو الته الله به د خويندو په حق کې ولاړی او د دغه جنکو ته پوس به الله کینو د الله مخ کې به بیا سو کودريږي لہذا هر چا سره چې د چا حق وي او غواړي ته نو د خپل حقونه حقدار او تاواله کې دې کې به د دنیا او د آخرت نجات وي او که حقدار او تناواله کوي نه د دنیا او د آخرت بربادي ده السلام علیکم السلام علیکم خوای شابه سي خبره او کا خبره او ها دا خويندو حق بيخي منينا ها او مور دې نه عملونه خپم لکه مړه شوې ده او هغه وایي چې د تمه د مور د څه خبره دې انجام کړی وته تاسو ریډیو وره جی د چانه چې مور پلار خفا وفات شوی وي او دغه بچیان په دنیا وي نو دا به الله نه بخي تر سوچ دوی د الله نه بخنه نه غواړي او د مور پلار حق دې پمړونه ادا کی یعنی پمړونه داسې چې مور پلار چې کمه نیمګړې فیصله وي هغه فیصله دې سرته ورسي او د مور پلار رشتہ دارو سره خولي سلوک او تعلق قائم کی او دین علاوه د مور پلار د پاره قران ختمو کی وظیفیو کی نفلونه کوي پسوس وما او مور پلار ته ور بخي د والدینو قبر لذي دعا وته کوي نو په دغه باندې ان شاء الله د دوی دغه مور پلار خفغان به خدای ختم کړي دا بچي دوی به الله او بخي ګورو چې مونږ سره بل لاین سوق دي السلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم وعلیکم السلام دوباره لما او زمان مسیره کنه دغه زهران نوم دی نو په اسلام کې دا نوم رواله کنه صحیح دی زهران نوم په اسلام کې روا دی که تاسو زهران نوم اخودل غواړئ نو دا ټیک دی خو مهرباني وکړئ زه بیا هم تاسو سره یو درخواست برته وکم چې د نوم حواله سره
یا د خوب حواله سره ما سره خبره زکه مکوي چې په خوبونو باندې پیغام نه او کوم چې د نومونو خبره شو نو د نوم ماته ګرانه پدی وی چې کتاب ډکشنری شتنه او دا قتل لګ مشکل وی نو تاسو په خپل قریبي علما سره رابطه کوئ نو هغه به تاسو له تسلی بخش جواب درکړي. دلته تاسو ورور سلیمان شاه تاسو نه مسائل ووري چې کوم شرعي مسله ده داغي تاسو له جواب درکړي. تاسو د خپل مسائل پوښتنه وکړئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کاری سے څنګه خیر دی جی څوک خبر کوي د کم ځای نه؟ وصال محمد انکی ما د ندا تاسو کوته د بیماری لپاره مالک تاسو باندې ریډیو نو ریډیو کې د زر پیری د الله نوم یادې کنا دا وې ها نو لکه الله په شفا ورکړي نو دا یو مدا ودی پورې درو یو دا یا سلام نو چې دا یا سلام څنګه کې یا سلام دې 115 پیری دوی او په څو کې دمه او دا به استعمال نه الله پاک سره مرسته کوي. تاسو به یا سلامون یا سلامن بنوایه یا سلامو بوایه یا سلامون نه من بنوي مو بوي یا سلامو یا سلامو پیش به وي تنوین بنوای. ډیر مننه جی کال کولو ډیر مننه. تاسو چې کلم د مسایلو پوښتنه کوي نو تاسو ذهن کې دی وی چې دا یوازې تاسو پوښتنه نه کوي تاسو دا سوال زمونږ په زرګونو خلک اوري نو تاسو په وجه باندې خلکو تم زده کړه کیږي. بهترین تاسو کې چې خلکو ته مسلې معلوم شي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مفتی صاحب څنګه صحت هم کړی؟ خیر دی جی څوک خبرې کوي د کم ځای؟ الله شکر دی چې داود د چارسین خبرې کوم جی دا تاسو د ورو خويند مبارک دا راغلو کنه جی دا حق جی دا ولا د کور کې په مولا حق ورکو کنه کو بار دې کوم ځمکه راغی مبارک راغی د مور پلار نه چې په مخ د ځمکه سم پاتې شي نو هغه ټول سیزونو کې د خپل اولاد د ار یو بچي عیسوي برابر کوم چې خدای مقرر کړي نو کالک دی کجینه نه د دې مور پلار نه چې ورته سپاتې دی په مخ د ځمکه دا ټول د دې بچو شریک دي. ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے. ډېر مننه جی کال کولو په الله ګران شه. 6515 زمونږ ټلیفون نمبر دی. تاسو مسائل او داغه حل په دې باندې تاسو بالکل پوښتنه کول شي سوال کول شي. 6515 کم چې د لوکل ایریا نه کال کوي ناغوي بو سره پی ټی سی ایل نه کوي ناغوي د سره 6515 ډایل کی او کم خلک چې هغوی د موبایل نه کال کوي یا د آوټ ایریا نه کال کوي ناغوي بو سره ضرور ایریا کوډ ډایل کوي 091 دا زمونږ ایریا کوډ دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سلیمان شاه ساجي خیر دی جی څوک خبر کې د کم زینا؟ عبد الله مومن د مومن دی جلسې را خبرې کوم. جی رو رسب ویل غواړي. ما سوال ته کنه جی دو بوراقی کم ما دی لگا بوراق نه کم ساروی دی اگستی او هغه پي کوي کنه بوراق څه ته وای تاسو لږ وضاحت وکړئ. لگا د بوراق دا ما چې وستا ساروی اگستی دی بوراق پي کوي. بوراق څه ته وای نو زه په دې باندې نه پیغام. قربانی پي کوي قربانی دی کوي غټ اثرلا. ٹھیک د تاسو جوړ د بل زین ټلیفون کړی رقم زین خبرې کې د مومن دونه ٹھیک دا او یو سړی دی هغه قربانی لپاره ساروی واغښتو نو سو هغه پي کوي هغه ساروی پي کوي په دې باندې بوراق دغه چیږي بوراق کیږي کنه دا قربانی لپاره چا ساروی واغښتو او هغه د پيو وی نو کپې دې ته اولشل اول ته نه په اخلمه خو که ساروی ته تکلیف وي نو دا په ته واخله او دا غریبانو له صدقه کې ورکه خیرات ورکه او بیا په دغه ساروی کې قربانی کې نو کیږي په او بل سوال دا دی کنه ها چې وزیري زمکه دغه مدیری توقف شوی او پاغي باندې جمعات یا د جمعات مدرسه دي سازیدي شي کنه دي سازیدي نه نشي سازیدي کوم شی چې د سره لپاره وقف شو نو دغه لپاره به خاص وي.
صحیح ده مولانا. ډیره مننه جی کال کولو. 6515 زموږ ټلیفون نمبر دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی څوک خبرې کوي د کوم ځای نه؟ څه به ویل غواړئ؟ د څه بیماره یې تاسو؟ ستاسو دغه اولنۍ بیماري زه پې نه شوم چې تاسو وظیفه غواړئ. تاسو ته څه تکلیف دی؟ د دې نه مخکې دې څه ووي هغه خبر راته وکړئ چې د څه بیماري یې تاسو بله څه خبره وکړه. صحیح دی جی. تاسو ریډیو اورئ زه تاسو ته جواب در کوم. کم بنده چې بیمار وي دا سورة الفاتحه دا په قرآن کې یو لویه خزانه الله مسلمان له مقرر کړې ده. الحمد ولدوالین پورې د سار مونږ نه پس وځله وایه په اوبو چوف کوه هر مریض لی ورکوي الله به صحت و نصیب کی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب څوک خبرې کوي د کوم ځای نه؟ زه حبیب الله خبرې کوم د رغړو نه. جی وروره حبیب الله څه به ویل غواړئ؟ جی دا یو مسله ده که نه چې یو جینۍ واده شي که نه د هغې خور د اوښې سره میلاوېدی شي لاس ورکولی شي که نه؟ نه جي نه، لاس ورکول ناجایز دي. او دا لږ داسې په هغه باندې تاسو ووایئ چې دا چاته لاس ورکولی شي چاته نه شي ورکولی. ټیک دی جي، تاسو ریډیو وورئ. هر یوه جینۍ او هر یو هلک چې خپلو کې نکاح کیږي او نکاح لا نه ده شوې، نو د دوی یو بل سره میل ملاپ او ناسته ولاړه لاس ملاول دا ناجایز وي. او چې چا سره نکاح نه کیږي نو دغه ذی رحم محرم وي، یعنی دا قریبي رشتہ داري لکه یا خو زوی دی نو ځکه ورسره د مور نکاح نه کیږي، یا رور دی نو ځکه د خور نکاح نه کیږي، یا ویره د ځکه ورسره د تر نکاح نه کیږي، خورزره د ماما ورسره نکاح نه کیږي. نه د چې نکاح نه کیږي همیشه لپاره دوی سره ملاقات کول ناسته ولاړه کول جایز وي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مفتی صاحب څنګه حال دی؟ خیر دی جی، مهرباني. څوک خبرې کوي د کوم ځای نه؟ مفتی صاحب د کاکی جان خبرې کوم دی رغړو نه. جی څه به ویل غواړئ؟ مفتی صاحب ستاسو دعوات هم ضرورت او ستاسو خبرې مې ډېرې ښې لګي چې تاسو دوه خبرو کې ممکن سکون ملو شي. الله دې ستاسو ډېر قدر وکړي، الله پاک دې ژوند او دنیا او آخرت خوشاله زندگی نصیب کا. امین جی. دعا راته کوي جی ان شاء الله. ډېر مننه جی کال کولو. په الله ګران شي. مخکې د 70 خبرو شو، نو دا ډیره حساس مسله ده، په دغه باندې عمل کول پکار دی. دنیا کې چې څومره فساد او دا خراب نظام چلیږي دا هم د دغه شریعت باندې عمل نه کوي. د دې د وجې خاندانونه عزتونه تار پتار شو او عزتونه نیلام شو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی خورې څوک خبرې کوي د کوم ځای؟ جی زه سلیمان شاه خبرې کوم. سورت واقعه د ماښام مونځ نه پس یو ځل وایې نو الله پاک به درله ډېر لوی برکت درکړي. بس اوس درته ما ووي دوباره شروع کړې. صحیح ده؟ ښه. نه د دغه کفارم پې نشته او دغه چې کمې پرېښې نو دغه ګناهګار نه ده. ښه نه ګناهګار نه ده. که بیا هم نه کوي د عذر په وجه نو خیر دی، نه دی کوي، ګناه پکې نشته. نه دوباره هغه چې کم قضا شوي دي هغه سوله کې ختم یې منلې نظر نو دغه هم پې نشته. او که راتلونکې زندګۍ کې ورته توفیق میلاو نه شو نو هم پې ګناهګار نه دی کوي. تاسو جواب واورېدو؟ جواب هم واورېدو؟ جواب دې زما واورېدو؟ په دقې عمل وکړئ. ټیک ده؟ مهرباني وکړئ تاسو چې کلم کال کوئ زما جواب واورئ نو دوباره راته قصه مو کوئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب څوک خبرې کوي د کوم ځای نه؟ زه چې د رضاړو نه خبرې کوم. جی ماته لکه دعا وکړئ. الله دې درله خیر او برکت او عافیت درکړي. زما څه مسله ده بس تاسو
مسله کې ډېر یم او تاسو خو دا ظالمان خلک معلوم دي. بس الله پاک هم د ظالمانو نه سره زمونږ ساته ملګرو ته دې مو وایي چې دوا راته انشاءالله خدای پاک دې د هر ظالم نه تاسو زمونږ ټولو ته نجات راکړي، د هر یو مصیبت زده دې الله پاک مرسته او مدد وکړي. السلام علیکم. وعلیکم سلام. مفتی صاحب څنګه یې؟ خیر دی جی. څوک خبرې کوي د کوم ځای نه؟ زه خو عارف خبرې کوم چارسدې نه. جی وروره څه به ویل غواړئ؟ مفتی صاحب ما دا تپوس کوم ما چې یو مړی وشي او هغه پسې بیا را جمعې او را څلوېښتې او هر وخت را خیرات کول دا څنګه دي؟ جایز دي ناجایز دي؟ خوش قسمته میت او مرده هغه دی چې هغه پسې خیراتونه هم کېږي، نفلونه خیر صدقات هم ورپسې کېږي، دعاګانې هم کېږي، نه دغه مړي خوش قسمته دي. ټیک شو؟ صحیح شو. ډېره مننه جی کال کولو. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم سلام. جناب څوک خبر کوي د کوم ځای نه؟ استاد زه د باندې نه خبرې کوم. هلال احمد خبرې کوم. هلال احمد ډب باندې نه څه به ویل غواړئ؟ یاره استاد د موږ څه مسله ده څه دا واره ده که وخت دا مسله خلک نن درې مسله رو ماروا ده او ان شاء الله په کې دومره ونه خو مې لګه دا واره ده دا وخت خلک الله به حل کې ان شاء الله. حسبنا الله ونعم الوکیل شروع کې خدای پاک به مدد وکړي. ډېره مننه جی کال کولو. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. جناب څوک خبر کوي؟ خیر دی جی. جاوید خبرې کوم د تیران یو مسلې تاسو نه کولو کنه. جی وروره څه به ویل غواړئ؟ کومه مسله چې پیریانو ولای چې مسلمان غړي وړي وای بیا مولا وای چې پیریان دی پیدا کی کړي، کله کله د دې خپل عاملان وی هغوی ته پته ولګي نو حقیقت وي او کله کله په دروغو مبني وي، خو اوس زه نشم ویلی چې تاسو ته چا څه ویلي دي. بس نوم ته چې دا پیریانو مسله ده بس دغه چې بهرحال که د پیریانو مسله وي یا اسې ماشوم ذهني کمزوري وي نو تاسو آخري 2 سورتونه سار ماښام وایې او په دې وړو یې چوپ کوئ، انشاءالله الله به بیا دا مسله حل کړي. ډېره مهرباني شکریه. الله هم قدر وکړي جي. ډېره مننه. دا روډ د تیران هغې د کم سوال وکړو نو د دې پته لګېږي نه، خو بهرحال الله پاک دې پرې رحم وکړي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب څوک خبرې کوي د کوم ځای نه؟ جی تاسو اول خپله پیژنګلو کې. جی وروره ستاسو ماشومه به چنګې ده نو څه تاسو خبره کوله جی هغه ووایه. سورت بقره کور کې دروازې 3 ځله که ویلی شي نو انشاءالله خدای پاک به په ټولو مریضانو له شفا ورکوي، او که 3 ځلې نشي ویلی نو بیا تاسو دروازې 1 ځل سورت بقره وایې، که په ګڼو کسانو وایې که په یوازې، الله پاک به شفا ورکوي. چې اوبو باندې چوف کې دغه اوبو په دې وړو باندې څکې، انشاءالله چا باندې جادو وي سحر وي هغه به خدای ښه کوي. ډېره مننه چې کال کولو. السلام علیکم. جی ستاسو आवाज لږ سلو راځي، आवाज لږ اوچت کړئ. السلام علیکم. وعلیکم سلام. جناب څوک خبرې کوي له کوم ځای نه؟ جی د تاسو نه خبرو کوم تاسو نه ما ویل چې زه په درو ځکه قرآن مجید ختموم نه هغه سوي دي نه ما نه په درو ځکه فاتح شو نو اوس دا دې څه ګناه شته دې کنيشته دا قرآن چې کوم تاسو وی چې زه به 3 ورځې کې ختموم او ختم هم نه کوو زور ورس چیو نو په دې ګناګار نه ټیک ده ګناه پې نشته. السلام علیکم. السلام علیکم. جناب څوک خبرې کوي د کوم ځای نه؟ زه مختار خبرې کوم دی چولینا. جی جی څه به ویل غواړئ؟ موږ د یو کس سوال وکړو که نه چې هغه مړي پسې خیراتونه او دغه د هغې ځای دا معنا وه چې دا کتاب د داخله کې یو ترتیب ږدي ښه جي ښه جمعه ده او دی څلوېښتي ده او دی دا دی او دی دا دی. آیا دا پکې نشته او که نشته دی؟ دې سوال جواب. په اسلام کې د مړي د 3 مینه وروستو چې دا کم اعمال او کم رسومات کېږي دا ټیک نه دي، خو نور د کور د میت چې کم وارثان دی هغوی که څه خیر خیرات په هر ورځ کوي نو دا جایز هم دی او باعث اجر و ثواب باعث خیر هم دی. ډېره مننه جی کال کولو. د مړي د 3 مینه پس چې کم رسومات دي که هغه جمعه ده او هغه که څلوېښتي ده که هغه کال دی
نو دا د خلکو د طرف نه خپل خود ساخته مقرر کرده اعمال دي، نه پدې کې څه ثواب نشته، پدې کې څه خیر او برکت نشته. که تاسو د خپل مړو د پاره څه خیر خیرات کوي نو هغه چې هر کله کال کې 12 میاشتې دي او په 12 میاشتو کې په هر میاشت کې 10 ورځې دي، په دې کې هر وخت کې چې تاسو کله زړه غواړي نو خپل مړو ته که څه بخیر که خیرات کوي که ارس کوي نوافل کوي دا وته خدای رسي. خو یو ورځ یا یو وخت به نه مقرره چې زه به د عمل په دې ټیم کوم ثواب برسي او په دې ټیم کمیو نه کنو ثواب نه رسي، دا خبره غلطه ده. زمونږ پروګرام کې مونږ سره باقی ټایم صرف یو منټ پاتې رې، نو زه به ستاسو نه اجازه اخلم. خپل ورور سلیمان شاه له به اجازه ورکوي او د هغې نه مخکې یو 2 نومونه دي هغه به تاسو سره شریک کړم. نارینو کې جناب شاه ولی الله صاحب مونږ سره شرکت کړو او دین علاوه زما خویندې دی لایو هغیم پروګرام کې شرکت کړی دی او نوی دادا نو هغیم د دعا درخواست کوي او نور چې څوک داسې دي چې هغوی نومونه دی وخت کې ما نه ایر دي یا مې ځان سره په کاغذ باندې نوٹ کړي نه دي، نو د هغوی نه زه بخښنه غواړم او انشاءالله د چا که نوم پاتې وي راتلونکي پروګرام کې د زیارت په ورځ باندې تاسو پروګرام وره هغې کې به د ډېرو خلکو نومونه زه شامل کړم. دا زمونږ نننی پروګرام کوم سوالات نشست و برخاست دی او سوالات جوابات دی یا زمونږ چې کوم اولنی بیانو شو دا ټول به تاسو ته یوټیوب چینل باندې ملاویږي. په یوټیوب کې تاسو دین او دنیا سرچ کې پاغې کې تاسو ته څوک چې ما پیژني هغوی ته به زما تصویر مخامخ شي، ویډیو کې ما به پیژني نو هغوی به وپیژني، څوک چې مې نه پیژني اواز باندې مې پیژني نو هغوی به اواز ووري، نو اسانه به وي. دین او دنیا چینل سرچ کې تاسو وګورئ، خوا کې وګورئ سبسکرایب به لیکلي، نو دغه چینل زه دې ټولو ته درخواست کوم دا چینل تاسو سبسکرایب کې چې څومره ډیر سبسکرایب شو نو هغومره ډیر به تاسو ته د دې چینل چې څه اپلوډ کېږي هغه ټول به تاسو ته بر وخت ملاویږي. کم چې خوا کې بیل آیکن تاسو ته راشي په هغې باندې آل نوټیفیکیشن آن ووهئ، آل نوټیفیکیشن سلیکټ کړئ، نو انشاءالله تاسو به راتلونکي چې څومره بیانات یا څومره مسایل یا زما د جمعات بیانات یا ټول به دې چینل نه اپلوډ کېږي. دا نننی پروګرام کم چې سوالات دی نشست و برخاست دی سوال جواب دی او یا کم بیان دی نو دا به هم انشاءالله ماښام یا ماسخوتن 8 بجو پورې دا اپلوډ شوی وي، نو تاسو به دا چینل خامخا سبسکرایب کوئ. خپل ورور سلیمان شاه ورکې اجازت دلوي الله په امان.